دا اولاد ډېری مجبورۍ ډېر ارمانونه وي خو دا اولاد ډېری مجبورۍ ډېر ارمانونه وي خو بابا په څه باندې پوهېږي په څه نه پوهېږي پس له خدایه که څوک پېژني د زړه خبره پس له خدایه که څوک پېژني د زړه خبره نو هغه مور ده چې د خپل بچي په زړه پوهېږي نه د چا تریو تندي ته ګوري نه گفتار ته ګوري ګرانې خبرې اسانېږي یار چې یار ته ګوري داسې ناسا په جوړېدو یې حیرانی پیدا کړه داسې ناسا په جوړېدو یې حیرانی پیدا کړه طبیب میلمه ته سې کوي کله بیمار ته ګوري لکه یوسف په وینو سور دې کمیس راغی راله لکه یوسف په وینو سور دې کمیس راغی راله خو یعقوب سترګې مې هغسې ستا لار ته ګوري سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې سبه تیر شم چې د خپلو زلفو تار ته ګوري یا خو په بلق بلق په خندا شي یا یې غری ونیسي یا خو په بلق بلق په خندا شي یا یې غری ونیسي دا څوک چې ما ته ګوري او بیا ستا انتظار ته ګوري چې درد شدت اونکې نیغ یو بل ته نشي کتی چې درد شدت اونې کې نیغ یو بل ته نشي کتی چې یو سترګې سې کوي بلې رخسار ته ګوري چې درد شدت اونې کې نیغ یو بل ته نشي کتی چې یو سترګې سې کوي بلې رخسار ته ګوري زر دعا وغواړي چې دواړه سلامت دي وي تل زر دعا وغواړي چې دواړه سلامت دي وي تل منصور چې ستا په اوږو ستا د زلفو بار ته ګوري داسې ناڅاپه جوړېدو یې حیرانی پیدا کړه طبیب میلمه ته سې کوي کله بیمار ته ګوري سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې څه به تېر شم چې د خپلو زلفو تار ته ګوري لکه یوسف په وینو سور دې کمیس راغی راله خو یعقوب سترګې مې هغسې ستا لار ته ګوري